السلام علیکم زمانم دے محمد صاحب اور تاسو زما یوټیوب چینل ګوره نننی ویلاګ سٹارټ کوم لیس گو ان سٹارټ دی ویلاګ تاسو خو وای شي دی وره په ونه کې ناشتي نو نن چې راغلی مونږه خپل کلی ځنګل ته اور دلته نختر غټي دی مونږ به تی چلغوزی وباسو اور تاسو ته وایخیو اور تاسو ته وځو خیم چې زو سمرا بره راختلې يم نو دا تاسو ویو کته شي زو دومره بره راختلې يم اور قدس مګه چې دا هاغه ده نو دا تقریبا ډیر غټ نختر دی نو زو بل کیمری بانی انگل شوٹ اخلما اور تاستا خیما ادا ٹول سے پکرا والا نو دا وستا سل دے شای دانا نختر گھٹائی دی دا غٹی غٹی دی دا دا اوس ما راو شو کول تاسو دې شي نو ویډیو سره مکمل ګوره شرطه زایما تاسو ته مونږ د دې پورا پروسس خایو نو د نختر چینو سونه غټه راو شو کولې خکته نو کوزي کړی دي او زو دې سي رورو کوزي کا مخکته دا وزل ته ولاړې ما نو بیا تاسو ته خېما نو چې کم درا ګل کړی و هغه چې دې وشه راټولو دا دې د سې خولې خولې غټې دي خوشنی دي دې بروسته پته لګي چې کله دا مونږ ور وته بلکو دلته چې دی کنه مخکې سوار مړ شوی و نو د هغو چې کم ډانچه ده هغه دا ده تحصیل دی شاید دومره غټ غټ غاښونه دي ډیله شوي دي او د دوی چې کم لکه څنګه چې نور غاښونه دي هغه دا دي دومره غټ دي تقریبا یو انچی پورې دي دا تحصیل دی شاید دا مکمل غاښ دی دا پکې هم دي دا وچی وچی دي او څه پکې شنې دي دا هم دي دا چې مونږ راټولې کړې وي دا هغه دي او تاسو مونږ خیو چې لکه وختي کم چنغوزی را دغه کړې ول کم زی دي دا دی دا ښه ښکلی دي سر تر اخره پورې وګورئ اور مونږ وځو دا دې ته به اور بلو اور دا په اور کې ښه ښکلی پخې شي دا په خپله بیا کولاوي شي نو نور پراسس دې ته خېمه دې کې بند کړل تحصیل دی شي دې کې پراتو دي اور وځو خپل سفر له ورځو اور څنګه کلی ویو تاسو دې نه کتی شي نو واس مونږ دا ځنګل نه راووتو اور تاسو ته واسه دي چې کم پروسس ته هغه ته خیو نو ویډیو سره مکمل ګوره دا چینل چې دی دا سره سبسکرایب کړئ خواته اور تاسو څنګه دا کلی دا ویو کتی شي نو بس دا وس خپل منزل در اورسیدی اور دا نه غری دی کی بو ته اور بلکو نو بس شروعات پیکاو هاو نو غری خو یو چې موږ په اور کې خو دی وینو هغه دا دی ټولې نو سوځولې نه دي سر دی چې دا ټولې کولاو شي نو دا ما یو غټۍ سپینه کوه او دومره چنغوزی پکې ووتل اور دا غټۍ وه لاسونو ته مې وګورئ داسې بس ښایي ښه اوس د دې نورو نمبر دی نو دغې ځای چې را روان شوم دا مې راوایستل اور اذان چې دی د ماښام هغه شروع دی نو اوس زما هغې ټینکۍ ته ځمه نو هوا به لږي دلته خو مکمل اکسیجن نشته دی نو د دې چې دی صدقه شان طریقې کار دی او تاسو لدې شي دا چې کله ګرم شي نو دا بیا ډېر په اسانۍ باندې کولاویږي
نو پاینری نو پاینلی مونږ رالو او دونه چن غولتی چې دی دا مونږ را دغه کولو تاسو لې شي. نو پاینلی دا زمونږ د کلی وی اوخکاری نو دا زمونه نه ویلاګ او دغه شان ببل ویلاګ کې ملاقات کیږي ویلیج ریلیټډ. نو دای وخت بوراکه مال اجازه د لوی الله پامان.